जानान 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 ला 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 जानाना सादा मुलाकात इजाजत में लोश हो गुलाले स्ताव द जानान द मुलाकात बंदोबस्त शिव दे सपना मम्मी जिंदगी कड़दा चेता सर हमें आशिकी कड़दा जानो जहान में हागौर जहर कड़े मछी लता सरा यारी कड़दा तुम्हें टप द मोहब्बत ये कुर्बान जानान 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 जानान
سوی ما نهیر شو ما تا خبر بیا او کمینا پتا ما کوکی کوکی راکا مور تبانکا چی موچائی چی چلی اما اید اکبر باچا لٹانو پینزه گینٹی اوشوی درو سم یو کلو کوترا نده کدی واش نا دادی ده دوارو تانتی روڑی دی او کلرگی دی روڑی دی ده مشین بلیڈ پی مات شو خو کوترا کی گی نا دمی لگدا نورتلا نوی میدان تنگ دی ونیکا که پا گدا شو نو پا گدا کی زتا سونه تیزی ما بیا واچه وی بنگا نیک در باندی رالو نو بیا با در باندی تن واچه آقا دی نیک رالو دلما ته پکې کار کوا او دا نور خټول تیار خوري دی دی غجلې ته وګوره هغه سی ګنده ده او دی کوترې ته ولې دی له بس نور نوکران راولم نیکا دا ګیان ټوله ما په خپله راوړه میخې مې موله شلې سنډاله مې ستنه مواله دا وګوره دا ملا مې سم زیات ټکار کوي ټکار ورم بیلیا نو ستام لکم د چټقار بکی بورا بر اوړل غواړي وندا ب کول غواړي کل بر اوړل غواړي کاش چې ستا سو د درې وانو په زمي یو سم سړی ساتلې وي نو دا حل بنو د دې واړي یلکا بس کې خدای پاکا چې سمره قدونه واړي دي دومره زړونه واړي دي غف می لگاو یار سختی را لداز را خپا کو طول کار مونگا کو او پروتوکول تا جانان لور که دا جانان نخو مونگ زیاد کار کو یار بس که کنه گف می لگو دارا تا اوه چه جانان دی چرتا اکالیچ تا تلی دی تا سرگی جدو گری دی دا مینا لی بنای دا جانان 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 چی پکی اسی سمرخ کلی دنیا گیدا جانان چی پکی اسی سمرخ کلی دنیا گیدا جانان بچه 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 کنه بریکوله نشتا بچه خدای دکار که که و بریکوله نشتا ما و بچه کلا بریکوله نشتا دکه و ایتا مالی مرداری وی بوری کنه چه غیمه در تواری چه خواشا روکشا بریکوله نلگی نلگی خدا نوری دل که بریک تی نلگی دو نه نظر خود لگی دو کنه تو لار دی بری خودا او زری پسې کلوالم بیم داته د کسته کې پتا ایستند نه درا پری وته زما د سیکل ریمان ما چو شلټیری دی او ټول په ملاړو تی شو بیم ستا په دې پتا درو لګي زه پتا پوي ما چې تا ما ته وب خړې کړې دي او درې کا بیم زه خپل جانو ته आवाज کوما جانو غدی رالو مولا جتی مولیا اوز بده خوکشی خا هی
او باوبلی ته زما دی معشوقی دا روزانه مخې د ودې راځي قسم په خدای دا ځل پې د شانه راغلی که د شانه ده او که د مخې نه ده خبره یمه ده یاره راغلی وم نو ولې ته ما سره څه څه کولی شي وا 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 وای ته ما سره څه کولی شي ته نه منې کېږې نه منې کېږم ته نه منې کېږې نه منې کېږم نو ته نه منې کېږې ویم نه منې کېږم کله बस तक लड़ी रहा बस एक जानू बस तक लड़ी रहा के दाई यादी न ब्याह बदा से न कही राजी चुजू उस जाल पे टकूरू न वर कही न पुएगम चे टकूरू न बसुक जान ल वर कही खुदे दे कर का समझ न एक तो सवाल जारी हु कब ये नूर पहरा की बेटे सी मीगी नम साथी पैसे कम वारवाने पैसे पैसे दस पैसे दचे ओ पैसे रुक शमड़ा वर्ष माती जी लोड मुका औकात क्यों लिखा जा السلام علیکم خانزاده کاکا و علیکم سلام جانانی نن بیا لیټ شو یار دا وګوره ما سره بالکل پې نشته رو میړه رو میړه ا دې کې واړه یلکا ته دې چاو ته وګوره زاغه چې نه اخلم سیدا جانانا پیدا ټول کته توې کړو خدای ظالما اسیم په کوم ټول له لاندې توې کړو بدیل کې واچوا نظر دې کار نه کوي لا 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 لا
السلام علیکم وعلیکم السلام وعلیکم السلام رامبیلا جی خان جی زما پر ڈیری فارم کے چکار کیا کنا نو دو یو خبر خیال بس آتی جی جی ما تا پتا دا چطر نن سبا پا ما شکا باندی ڈیر پیس کی زکا خوغا غٹا شوا خوک داغی پا بدل کی تا دل تا پا پیو کی اوبوا چولی او ملاوٹ تیو کو نو دس عمل در سرکوم دس عمل چی پا دی کین کی دی بندو ہلیشے حلت یو جنے واحد دے سملی ونے واحد دے زی پخ پل زان باندی مائل کلما سملی ونے واحد دے سملی ونے واحد دے دلت یو جنے دا حد دے سملی ونے دا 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 مکل رات پوری سے مکل سمجھے مکل او پیریانو پیریان راضی دی فراشی دی فراشی دخ دے زانی مام دی فراشی نندر تے خبر کو کیری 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 خود روا سیکل خود دے خرکا خود روا راشی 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 کیری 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 ہاں خودی جانانا نن خودیر زیاد خوش آلے اے جانانا لاتری دی راختے سا نن خود خوش آلے نفس سرکنڈو راخ لے پریک دے یارانو دا غریب سڑے چی پا خوب کم خوشحالی ہوئی نی کنا نبیا طول ورز دا خوشحالی تپی ہوئی آیا رانو خبر ادا سی ندا تا دا دا خاندانا محسوسی گی چی دیا شک شوی دے رشتیا ہوئی کنا جانانا واقعی که تازڑ بیلیلی وی بیا منگم خبر کا کنا چی تاور تسووی او غیدر تسووی اغیرا تسویل والله ہے کتی خبریم خو زما دی زور پس داس چغی والی داس چغی والی چی داس چغی خوبا مجنون ماما لیلا پس نی والی ادم خان کاکا بدر خانه پس نی والی سنگ چغی چی ورتا زما زلو والی نن خو ام داس خوشالم داس خوشالا ویم چی پاواگانو کی گرزیده پاواگانو کی او بیا می دزړه حال یو زل خپل ما شوکی ته ویلې هاي الکا هلا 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 خیر خدای نن خو ډیر خوشاله کاری رام ویلی جوړ کوې دنو کلا به معنا زیر می دربان دی جانان زان لا جان پیدا کو بابا جی بابا جی خوشاله تر غوزل زکانا جانانا بیا خود رتا د خپل ماشوکی صفاتو کا کنا چسترګه سنگوی شونډه سنگوی اے بلاره تک د خارو کنا او گفتار سنگو کورته ورغلیو دا سړی ملاو نشو دا سړی مرا زر تر زر پکار دی او پولیس ځان سره کا چھاپا غورځاوا اوکے سر سچو صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام سچو صاحب زما یو مسئلہ دا زمانم گلزار دے اور سڑے رنا بیزار دے وہ ایسا مسئلہ دا تو چھ دار چھانا بیزار ہے سچو صاحب یہ با خود دا خلقو دلا سڑیر بیزار ہے تو گورا ورتا ما ننفم کلو کو او داغی کسان نال زما کسانی موخل او پاغا پم مانی واپس قبضہ وا چولا قبضہ؟ زما پالا کی زمان بلا غٹ قبضہ گروپ سو کی ما دخل کو ادری قبضہ کری دی او دا پکی لا سوک دے چستا پیٹر پمی قبضہ کو نومی خایا چی رپورٹ لکم دا ایم پی اے داد خان زوے سنگر خان ولی سچو صاحب د ایم پی اے د زوی په نوم اورېدو دی ګوتو کار پرېښودو ګوتو خو مې کار پرېښو خو مزغو مې کار چالو کو سنگر خان به د ایم پی اے زوی وي خو ځان لبی اوس به پسې زه یې تازم او په راښکو راښکو بی تڼې ته راولم
چرته د ستا د هغه ایم پی ایز وی هغه بدماش سنگر خان چې ځان ته سوی قبضه ګروپ اوس به پته ولګي. دا دې څوک راوستی دی؟ ده ته پته نه ده چې دلته خلک خبرې څنګه کوي؟ په دې کور کې یو بل ته خلک په غوږونو کې خبرې کوي، په غوږونو کې دی پوه کا؟ غوږونه خو به زه ستاسو د ټولو کلاوم چې بیا یو بل ته چغې وهئ. چرته دې آواز کوي ایم پی ایز صاحب ته؟ زما ضروري کار دی. ته صرف دوه منټه انتظار وکړه، ایم پی ایز صاحب ځان تیاری و راکوزیږي. چرته دی هغه زوی دی؟ ما پسې سرکار راوستی دی چې په راکو راکوی دله بوزم. چې د چا کار وي هم هغه سرکار وي. سب دا دې څوک دا خو دې تخته کو چې په تخت کې نه نو بل خو به تخته کې خدا راته ووایه چې دا په کومې کاته کې واچوم؟ په خپله کاته کې واچوه او ولیکه چې په ایم پی داد خان باندې قاتلانه حمله وکړه او د پولیس په مقابله کې هلاک شو. امبارک شه امبارک شه، د باتور خان کاغذات نامزدگی د خیر سره جمع شو، اوس په داد خان د علاقې نه الیکشن کوي. اوس په ملک داد خان ته پته ولګي چې څوک ګټي. باتور خان زنده باد، باتور خان زنده باد، باتور خان زنده باد. بکواس بند کا، بند کا ٹیلیفون.
तो बर्शी नु दुश्मने दर पदर्शी ताहो जमाट लिफुन दासी कटको लका चेता ता संगरीना गुली पी कोड़ो वाला टलीफुन कड़े हो जुना दे सजामा कड़ल चेता संगरे व्यारा दे ता जड़ना हुआ ता संगर खाना उसा गौरा जे लाले चस्ता दा यरे दला सबा ता प्लार ता महा मखसोक इलेक्शन ता नशो द्रे दे ननचे मा कम कागजाते नाम जदगी जमा कली दी आगा दा इलेक्शन दा पारा न दी स्ताद अप्लार द मर्द द पारा में जमा करी दी उस बगटा सिर्फ जमावी स्ताद अप्लार बा द बेलात पवाजा खुद कशियों की द बेलात ना में तल तेखता मकदर दा दा द गटे नशा सिर्फ द संगर दा ए डोल वालो ता सखो डोल उमर पक्वे दोनों सुनतुन के डोल गगवले दे खुनन में द चाद द मर्ग पहुशाले के गगवे हम दगल तो उतरे गे आओ तरागे पोरे बा डोल गगवे तर सो पोरे छे ता टोल ने में मुर्दार शेवे वर्कर डंग Thank you.
یو بریکنگ نیوز با تاسو سره شریک کړو. ملک باتور خان کوم چې راتلونکي ټاکنو کې د ملک داد خان په مقابله کې ودرېدلې وو، لږ شیبه وړاندې د هغه په حجره کې د خان ساما غفلت له وجې گیس سلنډر چاودنې پیښه رامخې ته شوې، چې نتیجه کې ملک باتور خان سره سره د هغه ذاتی باډی ګارډز هم په حق رسیدلې. مهم خبر به تاسو سره شریک کړو. ملک باتور خان کوم چې راتلونکي ټاکنو کې د ملک داد خان په مقابله کې ودرېدلې وو، لږ شیبه وړاندې منم سنگر خان منم چه پتا بل رنگ نخیجی خو بیا تا تا دشمن مرگلا کم رنگ مرکو سنگر چه ببرشی نو دشمن در بدرشی رنگ پرنگ چرنگ تا گورم نو پرنگ کی زرنگ رنگ شم رنگ دا تور سپین کی بدل شی چی دا نوٹ پرنگ کی رنگ شی او بیا تا تا خو خب پتا دا چه پا پاکستان کے خڑ علی بابا ورکوا نو دا نیوز نا بریکنگ نیوز جوڑاوا پلک ساعت کی تا دنیا ٹول رنگو نرا گونڈے خو زما تا منی پا دی پی رنگ دنیا کی با تخ پلی منی رنگ کل ڈکے کل ببی زمون کا دواد بریکنگ نیوز چی دنیا ہو بھی نہیں لگ صبر کوا صبر دا بریکنگ نیوز با دیر سرواری زدر نو سورزم اے سنگرا چی موسم دا یارا نیشو نو تر روان شوی د شفق رنگونه ټول می سپین رخسار کی را سرګن شول هم بار اکیل ساس کی راغل نند وزرنا یو کیگی گلالے چرتا روان ہے نن خود اتوار وز دا چوٹی دا او کالجم بند دے او بیا پا خپلو خپلوانو کے مڑی جواندیم نشتا بیا چرتا زی چی ہر زیت زم زما خوخا نا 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 خوخا با تا صرف زما کے گورا گوڑے تا تا خب پتا دا زمونگا سل خیب دی او بیا دا دوست دشمن حس پتا نہ لگی او بیا الیکشن ہم بسر را روان دے زما خکلی رورا زما لا چا سر دشمنی دا الیکشن وی کس الیکشن اغستو دا بابا کار دی دا سا بابا بی بی مشورو کڑی دی بابا ہاں دا نیازمین با دے پویا کی خدای خبر چی چرت روان دا و سنگر خان بچے و سنگر خان بچے دا سا دا غیر نتو خیر لور ندا دا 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 ایم پی اے داد خان لور دا اے بیا دا چا سا جورت چی دی تا پوچا تو سترگو گوری سنگر بچی خور دی مانی اجازت اخشت دی حقا مشاران رو اختیا ویلی دی چی بچی بلک دا گل ساتی خو نظر با پی دا باز ساتی بابا دا پوی کا گنی سباب در لک کار کتی دی گلالی ترور په خبرو خفه نشی زلارشه یا الله خیر دومره وګدا چړی
اگه دومره پای دا پیا پیا دا باور سر لار شونو یالا آی چامبیلا جی خان جی اغه فرمان نه دی پیسې راوړی کنه پګ منه پیغه ته ورسیدل یره خان جی رو بړی ابل ورز دې بیمارو لاس لک تنگ شوه دی او دا تا مال سره کړی دی جی بس هم دا د من په یو پیسې دی نو جی غلیشا تا پس دو سی رقم د دو من پیسې دی د من پیسې دی راکړی او دا باقی دی په خپل مشوکس کې دی خدا می واورا کستا دا مینه زما دا فارم پا پیوشی کنه نو دا با دیر اگرانه شی اوز دا دی پیوشا نیکا دا دی اغا بلا شکراغی السلام علیکم بس پا جمع علیکم سلام جانانا تا خونن دیر وقتی را لی یالا نیکا نن راته ام مسل را پی خشوا یا الله خیر خدای خود بیخ و بنیاد آقا فرهادو باشی چی خپلی ما شکیله پا غر که نیریشتو دا پیو کاغه دا پیو نیر نویشته نو ما با خپلی ما شکیتا ولا ندکوله دا پیو او خو جانانا آقا شیرینه بچه تا دا گدبل اروا دا دا ایم پیه لور دا ایم پیه خدای دا پاره یار سه مسئله پا دا تا جوڑشی جانانا تا زمونگا یاره اولا دی پتا حس کل بد وقت نرا ولی زکه خودر توایو کنه چاغه ونه ته لاس ما چوا کومه چې په لاس نه درځي اره خبره د زړه ممنا مینا جګر غواړي جګر یعنی ورک بشه ورک مارا بس ته خو ته ګورې تاسو خو ماته داسې لسې ټول شروع ک لکه چې ما مینا نه نشه شروع کړی جانان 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 مینا می کړی دا جانان او سر ته به رسو تمی غزل زدی سندر آیما تمی دل بر زدی دل بر آیما جانان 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 جانانا پاس کنه د زړه سره پاس کنه لګ ما ته وګوره اے جانانا ګلته
دلتا دا زه خوب کو نه وینم جانانا زما مینه خوب نه دی تا ته څه پته ده زه څومره په مشکله دلته راغلم ګل ته چې زما دپاره دومره سخته په ځان تېرولی شي نو زه هم ستا په مینه کې د اور په سمندر کې لامبو والی شم او پورې غاړه تی وتی شم رښتیا بالکل رښتیا خدای خودی غر کا خدای خودی غر کا ہر زی کی لکدم بیخ بار روزی کلک صبر دی کڑے ونو کی سٹی کوا خدای دی بیخ بازا تا خو مال پچا کلو چکلو وقت سور کو کلک نور میں خلنے بدیو اتری اتو نے دی غر کا دیکھو راشا والله کی درشا اے یار اچھی رازی دلدار اچھی رازی قربان پہر قدم دی مدد بارا فیل شوی ہے جوڑے چٹ سر رواری غر کے یا لکا جانانیا خدای دی غر کار وقت لیٹ رازی گلاس چو لگی تا پیرا وڑی بیا زما چه سوس تی در علم آجی سیب در علم آ پا لارا دومرا غوبر و دومرا ٹریفک دے چی ای گجرا آجی دو گٹے دی اکڑے اکمی کمی یو دے پی خرس کڑو بل دی اکڑل دی دنونا ما نوورا کالج کے ٹھول جادو جادو دے سوک سٹوڈنٹان سوک گجران دے زیر آزینا اس بے اوشیر زمام ہو رہی ارشاد ارشاد کالج دا ادب او دا ازدکڑ زیر ہے واوا واوا کالج دا ادب او دا ازدکڑ زیر ہے دا بے ادب پک چارا پریخی دینا خبر ہو رہی لگ اکل ازدکی لگ دا خبری چل ازدکی خدای خبر چی چر تلویش دا سی دی دو دو خطا موبایل نیولی دی پلاس که او اگه دا نیت اگه شیع دی مرسر نیولی ها تب اب آسی سبکوه خا نو لکوس مونگل عدب نرازی تالا دیر عدب درزی اس پدر تا عدب مونگا و خیو الکانو دتا لگ عدب و خواه داس بدتمیزی دا تا یو غریب سڑی پا بیزتے داس تو خوشحالی ملاوی گی سا ستاسو خونی که دا بدامرو دلاسا زمونگا نوی نسل خرابی گی خان نو لکه دا دی غریب سڑی بیزتی با نکو تا خود ایم پی ایلوری کنا دا کریڈٹ با تالا درکو رازه امر گرو چی دا کریڈٹ والا ورکو پریده با گجرانو دیرا خپا کی گئی پا مونگم لگ نظر ہوگا کنا ای خاشا Oh!
پوی والا دا گبنه لگی خا چشمیرا کا سبا میں پرچا دا سشوی کم دیکھے ما تا خونخ کاری سشوی لکا اے دیکھو دا اس وردا ایگزامینیشن حال تا چی استادان دے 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 تم رکم نظری دے کتو د سوچاو په زور ډیر خدو کل چې دی بدمعشان تر سبق خو دو هاو جا ډیر ډیر مهرباني ناجی لا تاسو ورځي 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 کیل ورځي یا الله منگلم داس یو موٹر را چی اسی کلم سران خلاس چی پیوڑا و پیرا وڑا زبر دی خوخ شم دی دا سوچاو پیو زور دیری دلی سکی یار کلا کلا لیتم رازا خیر دی جانانیا خود دا دی خوک لو چی دا دا نسوڑی زامن دی خوٹا کولاو کلا نا کلا راشی ما سرم چی اس کی پیسی نور کئی یار رازا رازا اوز بیدر کئی راوالا پیدی بمزا بمزا تو یہ نکی تو ختمی مینی بچے جی مورے تیرے کور خیال ساتھ تیرے بازار تیرے چیزے بازے سودا روڑم دوا دو سودا مورے دچا دوا دو سودا ونے ونے پدی کور کی نک سوپ تھی بغیر دستانا ستانا واد سودا روڑم زما وادو او بچی زما چستا او دا ارمان وادو ز پخپل جون دو کما تا مر کو دا جون ایس پتہ نہ لگی او بیا دا ارمان زمانہ بغیر سوکتی تکی نجویا او زرا اعظم خا ارمانا مینے خیر خودی کنا دادم را ورخطا ولی ارمانا کتاو اوری دل نو استاز ربم د خوشاله نه په هواشی نو بیا زر وایا اسه نه پرشتیا زما د خوشاله نه زرو چوی ارمانا زما مور ستاو زما د واده خبره پخګه رشتیا مینے زتا سره به انتها مینا کو ته زما فخر تزما غرور او د هر سن زیات زستا عزت کوم ولې چستا پنو زما زړه درزیږي ارمانا زما زړه هم ساده مینه پنوم دردی ما دومره سانتا را نږدې کا چې د زړه دردونه مې پکلار شي د وسال روزه به ماته کو پخپلا سلسله د ملاقات فی کلا کلا
ستا د زړه درد خو مې قلار کو، خو د خپل زړه سره به څه کوم. منه مې کا هسې نه چې ګناه را نه وشي. زم په خپل اختیار کې نه یم، نن مالا دومره مینه راکا چې زما ټول دردونه په کلار شي. سمره حسینه تمنا ده خزا ده کائنات توله کلا ده خزا ستومانه چون بده ده مکی خزا سمره رنگینه مشغولا ده خزا سیکٹری جی. خان جی. دادا حسن ملکا سوک دا دا زمون یار ارمان نہ دے دا غچن غلہ دا سنگر جی ببر شی بخکل نظر شی دا علاقہ خو زمون پا حلقہ کی رازی کا نا جی. خان جی دا علاقہ ستاسو پا حلقہ کی رازی مطلب دا دی چی بیا خود دا وٹ زمون دے کنا جی. خان جی دا وٹم ستاسو دے زچزو خبر ہو اوہو تو دلتا نلار شاہ سے نے سوکرا شی خزم زم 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 خطاول ما سر دعوا دو کا چھتا بس باز ما ملاقات رازی نا چرم نا خا نو ہے ہاں زم دلتا پروتی ما زما کم بچی جاڑی دس خر کور میں دے خورم سکم با پخکڑی بسی دی زہر وہی خود دیتا ہوگو نا دلتا نلار شاہ خزا ما تو گرا تب سبا زما ملاقات کرا دی ودی کتا تما پر کار چھ سکرا گل تدلتا نہ لارشا نو ورشا دروازہ ور تو کلاو کا لے ونی شری سو لارشا دلتا نہ زبے ور تو کلاو کا تو ما تری بنی کار تو بڑی خبر نہ پئی کہ دا چرتے تما روری ہوتا نہ راہو منگ دوانے دا سولی تو نہ منگ دوان بوج نی تو دلتا نہ لارشا زبر زما خطا اول ما سر لوزو کا جتا با سبا زمان ملاقات را لی ٹھیک تا تو اس لارشا زب در شما تو زا خزا ٹھیک شو ٹھیک شو ٹھیک شو دیکھو نا ولی تب پدیر آگر وی چو پدیر لار زی پدیر لارشا خا خا رشتیا برا زی کنا اوہو دا تم اوی کنا چا اوزا بدر زم اوزا دلتنا خا خا رکشو دلتنا لارم لارم لارم
یا اللہ خیر کی سو کو دلتا کی او خبر دے چا سارا کولے دلتا دلتا کو سوک نشتا ما ہو پر فون بار خبر کول خپل مرګ دے سارا خبر کولے لا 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 La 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 سما پورا یقینو چې سما مینه به تا دلته راولي ستا دماغ خراب دی دا د څه وی چې تا سره مینه کوم بیګا چې تا کوم حرکت کړو سما بیډروم ته دراتلو کده به دامه یره را سر نوا نو ما به ته شل ډزه وشته وی چې تا سره مینه کوم څه کوم شل ډزه ولې دا څه نه ځان د عاشق دړې جوړ کړی دی کې یو جنې تا سره د مینه دوه خبرې وکي نو تاسو لکان هغه خپل پراپرټی کنه سو سوک سوک مخ پلوې نه نه غلط بالکل غلط هر سوک سوک خپل پراپرټی نه غني دا خود زړه خبره او د زړه مخ کې دا چاله چلی چې کله درته زړه وویل چې د اور سمندر دی نو بیا به وردانګي او دا خو بیا د عشق دریاب دی عشق مینا او محبت د دې په مطلب پوهیږم کنه دا سترګي په لکاو په کروڑاو مخلو کې چرتا په یو مخ ودرېږي او د سترګو پر زب کې په ماین شي او دغه مینا په محبت کې بدل شي او انسان په کې بے قرار شي او دکا بے قراری انسان د عشق مرتبه ته ورسي ولی چې عشق یو لویا مرتبه ده سوکم د چاره پاره نمری دا سی د خوړې خبرې دي سر خو مام په تلی کې در وړو او کبیام ته زما د سر په بدل کې سما مینا قبلې نو سبا دا خپل سر ستا په خپو کې کېدم خو په بدل کې به تر ما سره یو لوس کې چې زما د سترګو پټې دونه پس به ته پجار پجار زما د مینې اعلان کې ها نو دا ستا خواهش دی نو بیا ټیک ده که ته د مرګ په خوب وده شوې نو زه درته د خدای په نامه قسم خورم چې زه به پوره دنیا ته په چغو چغو ووایم چې جانان سما جانان دی Hee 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 hee
ولی منیا تما سره دومره مینه کی تو خود مینه د حد نه وړی دی او د عشق په پوری سره تدری دی آی لو یو جانانا چې تاکه مزه خپل نو شومې زندگی مینا عشق د لیونی مینا د کلندری مینا وسنگر خان دا په کوم سوچونو کې ډوبې زمانوم سنگر دی او سنگر هاغه چرته زی چرته چې تاوان نی او بیا تاسو خو زما د پر سراسر ګټای کسنگ رحمانه جی خان جی دا ټول زمونږ یاران دی ان شاء الله چې دا ټول ټونه مونږ لرا کوي او بل خبره دا چې نور ته بم وای ها جانان جانان راشه مړه خ خ دلم دلم والله بس ورا سرا ز جانا نا سگنل در تشین دے او د سنگر خان پر اتلو دا محفل رنگین دے السلام علیکم خان جی وعلیکم السلام بخنا غواړم د لاسولم د شوټ بوئی جی جانانا خپکیگا ما تا پتا دا چستا پزڑ کے سار مان دے خو خیر چه دا زل الیکشن اگٹو انشاءاللہ نو دا دی پیو دا دی کاروبانا با دی خلاصوم او پا سرکاری کل سی با دی کنوم خو ستاسو دا ٹول اوٹ پا زمونگا وی یار خان جی کا رشتہ را باندې وای کړه نو منګ خو به شو ووټ نوٹ ل ور کړه خو دا زل بدل نوٹ قربانی ورکو تاسو ل به در کولو خیر دی خیر دی ډیر خدا رحمانا جی تر دې دوستانو سره مشغول شه او زبل اسلام آباد ته لاړ شم ٹھیک تا ډیر خدا راځه لکا په مخم خان جی د خدای په امان د خدای په امان شکر دے خدایا چی ووٹ پسی راغلیو ما پسی نو راغلی یل کر ایمان دا خدای بندہ ما خوی چی تاور تا ٹولا کیسا کردی دا دلتا دی ما پسی راوستی دی زمانوم عبد الرحمن دی او پیارانو باندی قربان دی چی وقت راشی کنا نو بیا بدر تا پتو لگی چی یاری ستا وی او پیارای باندی قربانی دا ستا وی وزار یار زار نن خدا لوارگه در لیگم قربان یار قربان لیلا شنشو ده خندانه زما زلچوی ده خبگانه بخپل رور می یروی وی بو بلا ده بو بلا خدا دا خود آغا تشلسو او پتا دیر خولی رغلی دا که داغا پلاس که توپک تا منچوا بیا بودی سکول سشه؟ دا سیز خبره نشتا دا خوستا در آسه زغل و موسم ورطاو نویل گیره طول عمر می سوچه پیس کری دی دا زور به خبر شی ها؟ اب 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 نه نه نه
ولی ولی زما پسی نکی دا یو عاشق زړه دی او عاشقان جنگ جګړې نه کوي دا هغې زړونه ډېر نرم وي زمون نه دی جی جی گاڑی خو زمون دی خو سم مسئلہ وی پکے تے کہنا زے گورم زوردم بخپلا تا گاڑی ری وسکا خپل حیثیت ښکاره کړه کنه گجرا تا خو زما د حیا جنازې له اوږه ورکړه کنه ډېر بې پښتو کار دې وکړه ما بې پښتو کار نه دی کړی ما مینه کړې ده او مینه کول څه جرم نه دی مینه مور سره کیږي مینه خور سره کیږي مینه لور سره کیږي پردې جلی سره مینه کول د بل حیا غستل دي خو ته جوړې په حیا نه پوهېږي لالا جانان
بد سڑے ندی چپ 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 جمرات لالا ونوے تا تا ہو دلالا دا عزت فشال کے تا بدنامے بیوانو لگو تا خورنا ہاں ہورے چٹول کور دے تا بدنامے بوان کے ہو سوزو بد کیا آغا خلق چتلون خور تا پیدایش دا پارا دوہ غواری سکر چتا آغا پتن دا چشلمی در وہ نسلوں نے ختمی کی تاہو دازے کاروں کو چنن دا خان اکرم اونا دا دا بدباش اکرم بی غیرتی تاثرہ کو بدا پیاکورم چاول اول دی گجرتا تتا حیثیتو خیم سنگریا اشکانو سربانو چیڑے گورا ما پا جند کے پڑو بی ظلمی نہ کڑے دا او پا دی مینہ کے جانان خپلا وینم تویو لیشی تبس روینہ توی ہے وینہ خو بسد توییوم او اغم ستا شکی ما شکی مکوا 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 خدا در چا منل اخیر میں خپلا اکڑا کنا خود زبدا خپل یار چانا گٹم چانا ٹولی پس روستر گو جڑور دیر زور ورسلے خبر تا پتاوا چی دا دیر زورا وردی خوب پده
Başay, lar bile. Yalaka, at kare wacha. Inspector sir, dhasa kabe. जहनान उन्हें गिरफ्तार हुए रिश्ते हुए इंस्पेक्टर से मां सकड़ी ढेर खर्च रहे दे चुम दे वो जुलो और पर जनाजा की शामिल है दाता सुबह इंस्पेक्टर से सब अखपल यार रेबाल वाले वजलम इंस्पेक्टर से दास अमाप बखामख संगरी वजले हो तब आप बखामख भी डजी कड़े हुए जय गवाय माँ तैयार नहीं यार मारे हर सड़े दे जर्म ना बाद अमदा हुई कि दामा न देख रहे इंस्पेक्टर साहब धाना जाए ज्यादा जानान भी गुना दे खान तुम उस बात जैसो ना जैस के दा पे सलब अदालत के अदालत मक्के का इंस्पेक्टर साहब खुद है तो गोरे माना दुबरा व खुराक कि सदा खपल यार जनाजा को संभाल कब देर मुसलमान आश्ता दे जनाजा बन पाती की दे जनाजा बकीगी या लका राशा देखवा दे जनाजे लो गौर का मखके का सही दस किस भैया वाले बचते ही सर मोरे ते वजह को बाग उरास पकारू पक्का मोरा से दाब बेदा चुला खूब बस लगे खबगानू तेर से हुए बाओ दाब बेशर्मी खूब अमुना न लेता बचे कम मकले दा जबे पुल कम बचे तेर आशा मोरे मोरे पोया का चला दे कमरे ने बाहर भी ननम कन बे बा जमाना गिला न कवे आओ मान माँ वो चले दे कनी पोवालो वालो बदल ना टू लाइट की मात कमा ताड़े तारा
ظلم را باندې وکا خا ولی چې را دی تنخواه ته د حکومت ته نه د سنګري نه اخلي سنګري نه ولی چې ته د هغې تالی ساټې ته که ما مړم کې که نه بیا به هم زه ونه ملمه چې زما یار ما وچلې ولی چې ها زما یارو زما رور و رور انسپکټرا ته خو داسې لګیا یې لکه چې پردی بړستن سنډې تا زما دشمن دی دشمن سکه سنگریا دا سکه دا لا جوان دے دے تا تا غزما وینی خود کی گی تا مخی نمی خواشا خواشا گنی تام وزر شندم دا سکه سنگریا وجلی خوی زم شما بار میڈیا دا دا پاسا لیک شن را روان دے دا دا میڈیا والا با سوئی دا سی کار دے تزه اجره ده او زه در پسه ما تزه ده ده دمر پروگرام با الده جولو تاندارا ده گجر ده سوکڑه بابا تانیدار خو د گجر دسې میلمستیا کوي ته به وایې چې هغه زموږ مجرم نه د تانیدار واده له راغلی دی سنگرخانه ما خو له سره خپیو کړی دی نو څه وکړم چوپ چې بله خبره ونه کړې څلېرش ګنټې ټایم دی ستا سره که په څلېرش ګنټو کې دې د جانان کیسه ختمه نه کړه نو قسم په خدای چې څلېرش ټوټې دې کم لږ ساړه خوره سنگرخانه بچی لږ ساړه خوره پولیس والا دې یو څو پوټي ور واچوه چې ښکار درلوکي دا پیسې خوشوان پی ہوا که بیا دیم جانان حزم نکا نو پا دی پیسو باندی زان لیا دا تابوت او دا کپن غمو کا زکا سنگر چی با برشی نو دشمن در پا درشی نو بیا دا وګڼه سنگرخانه چې نن د جانان د ژوند اخیرنۍ شپه ده او کړی ولا کولاو کوي
जानानिया बचे तख्ता तख्ता ना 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 ऐसे जोसेब जानाने द तीखते पौरस नदे पैदा कदस के करा न दलता हूँ कदलता वाले चीज़ द मर्द पवख स्टाप अस्तरों की द बीनंगे और द बीगेरते खर रंगली दलवारम द कमी सौदा चिता द वर्दे चोलो पवख द हल्फ अगस्तो पा बदल की कड़ेवा द हल्फ पवख ता द कसम खोले ले जिस्ता जुन द मर्द बा द हक और द इंसाफ द पारी अख तू گوله اوچلولا کنه نزبخ پر زان اولما او تو خسیم سما ده پلار چمچه پیابه می پلار رد ده جواب برکه در زویم خپل وسته اغر زوی در زویم خپل دوبکه اغر زوی گنه نو زبخ پر زان وزما دوبکه اغر زوی राजा जाना ना चीज दिल तेरा आ सके संगर खाना लेवने शिस पोज हम गुजर परे का आप बेजवान तथा छे फेंक दो बाबा नसो कम न दसी वाचो संगर खाना बचे जमन खपल भी न ठीक नवा जमन खपल भी न ठीक नवा نن که دا بدنامه دا داغ زمون پا تندی جور دکنا نو دا زمون دا خپلی ویری گلاله دلاسا چگه ما منا تواله بابا چگه ما منا تواله چه دو من آزادی لولا موار کوا خود تاوی زیم پیه ما زمان لورتا سوک پا وچه تو سترگو نشی کتی وده کتل وده کتل دا کم سنگرهان سر چه دا بخر و غرور نوچه تو نن دا آغا سنگرهان سترگی دا شرم دا لاسا دا زمکی نن نوچه دیگی هر لحظه دا انتقام پا اور که سوزم زرم وی چه دی طول دنیا تا ور ور تا کم سنگر خانا او سیلا کوا زخویم کنا غلیشا تا مخ کس کرو چه تا با وستو روکے تا تویم چه وزا وزا دا تویم وزا کنیدہ چاہ جدر کی تشو پریدہ دے سنگرہ وزا پریدہ در تویم وزا تاندارا تزا زا جانانا
دارا تو ہوا یا جانان چرتا دے جانان جانان خودے بدی خبری ترا تو ہوا یا تو خوب خبری چ جانان چرتا دے دیر اور ازوش وی دل تا خون دے راغلی جانان ترسی دونا مکتبہ زمان پا مرو تیرے گی اوف سبا چتی بھی او سبا دا چتی خور واوی اے ماشو میگو پا یو سارا تا ہوایا چی جانان چارتا دے گنی گنی نوشی نمم سنگر خانه من ماشی میگی نیو من ابابیلی و ابابیل کله چه ظلم ده حد ندیر شی نو انسان نخپل حسیت دیر شی دیور تالا ده ماشو میگو زور خی او لکه ده نمرود ده یو گود ماشی ده ناسه مردار شی خواه تاسوی نمرودا سے ٹپوسو چی دیو گوڑ ماشی دا لیاسا مردارے دو زا سنگر یم سنگر چی ببر شی نو دشمن در پا در شی زر راتا جانانو خواه گنی دا کارتوس پزے دا پا دے ٹوپک کے ورکوم او دا بارو دو سر دی دوڑکوم کما تا پتم وا نبیام اندتا جانان نخولو تا چی تی دا ٹب نا دا ٹاز دی دا ٹاز سنگریا دا د چتو په تخکار خود کوسواغه ما شومانم کولی شي کومل چې د پرتګ غستو چل نه ورزي کبریتا وکنا بیا زما غون ته د زمری ښکار وکا بیا دومره کوره کې ګرځا سنگر چې ببر شي کارې گجر شي ٹوپک نیو کے او دا میخ چکا نیو کے دیر پراختے دس کول سا ہائے ہوش ندی چی تبا پی میخ راوالے تانا نا تا خایا چی چرتا دے اے جانان پختو پختو جانان دے زپ جانان باندے پل سر قربان اوما نو بیا دے قربانی اللہ قبول کا
لی ہے میرے ستر کے اگڑا ہوا ملی ہے ملی ہے ملی ملی خودی جانانا تم را پا غور را تولی گوری زخپلی منی تا گورم او سو چونه ما چی ستا پلار و ستا رور خوزده مر خلی تا چونه خود تا پا آغا وقت زما دا پارا اللہ در رحمت فرشته سنگ رو لیگلی تاوری دلی دی جانانا چه شکان دا اللام خوخوی سکه خو سما مور سمون دا پار دا رحمت فرشته جوڑشوا گل ستا مین خطره که دا بچی ستا رو رستا بابا تانی دار سرا ستا دا جنان دا بجلو من صوبه جوڑ کردی دا نبیا مامڑا کموری کپ جنان سوشو نجو دیو زمپاتی نشما نبچی نہ وہ جانا سکے گی اور نہ وہ بتا سکے گی دا وقت تماجا لڑش بچی دا جانا جن بچ کا اخبل جن اغسر پمین تیر کا زبچی تخبل مین دنیا بادا کا زبچی سماد وادا سردہ گل خو زما مشکل آسان کو زه خو ډېر زیات پیمانه وم او دې خپل ضمیر ته ډېر ملامت وم زما خو دا خیال و چې ما د چا عزت د چا خور را تختولې ده خو اوس مې د زړه بوج کم شو ولې چې ستا مور ستا ملګرتیا کړې ده جانانا تا خوینه خوب بچو خوز بزو چرتا مونگ سر بلال شه کنه کده شپی زیم نی مونگ بشپی لزه درکو یارو که منگ دلتا نا بلدیو خوب پختانه یو نا خلبه دیلگه سم خوزه دلتا که طول نا بلا درازی یوش پا نیمو کی نو بیا سوک پا یوزی او سوک پا بلا کو مونگ با تاسو داسی نپریدو رازا پالوانا اے کدا خوا جانے دا بے شرم و بے حیا مل مم اس میں بھی جانے سو تختے تختہ لگا جانے سر صبر دے موسیقی
تدی لکی خورا تا نخکاری خدا سی را تخکاری چی تاسو پا یوبل مین یه او تا مین دشمنانم یو کدو تا نپری دی آو جی امده سی دا رازی ما سارا یاریگی ما سی زناور خو تاسو اولی دل خو چشپا سمر پخیگی زناور بزیاتیگی رازی رازی چی خفاسی داری دی وچی منی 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 زمان وچی گوشه بیدی مام چه سر مینه کرده وا خواهی که مسل زمان پاکی که سمات ازوی ارباس پری خودو اولادو چرت تو خوب دی جنی سر داسه نکی نه نه جانای گل زما جون نه زما سوره ده او سوره ده وجود نه ده وجود نه نشی جدا که ده خو سوریم در رنا مفتاجی چه رنا ختم شی نه سوری غیب شی غیبی که نه خو دلگی لازی ده پارتت شی او زمونگ مینه آغا رانا دا چه مونگ بکمی دو تا نپری دو اللام جوڑی مکنده موا تاسو بوگی شویه زی تاسو در روٹه بند بس کن راجو بچی راجو سنگر خانا زان پی وجنی سو پا غصہ کی انسان ہمیشہ خپل تاوان کئی دا تاوان نم برا تا ناخ لے نا پرت زما دا تاوان دا نم نا ماغو ہمیشہ دا گٹ سودا کرے دا ننگو ما بیلات کرے نو آگا میں دا خپلی بینی دلاسا کرے بس که سنگر خانا تخ پلی بینی جوش چلک کم کا حسن چی تا مزغور رک دوش لیگی پلی مینی لٹیم ورکا ما تو گورا سماستر گو کی گورا او حیر کخ پل غمونا یا اللہ تا ما ماف کی دا ما سو کل مال دا سی نو کول پا کار ربا ما دا خپل لور تا خوشحاله دا خاطره خپل خاون لطو کور کا یا اللہ تا ما ماف کی یا اللہ تا ما ماف کی اللہ با دی اللہ ماف کی چه کل دیت دا خاون ماف کی کم عزت کم روب کم دب دا بچه زما مشرانو پا کلونو جوڑا کڑی وا آغا تا دسترگو پرب کی خوری ریکلا تا تا دا لرور انده مینخ کاری دا او دا خاون پا مخ او دا خاون پا مخ در تا دا شرم دا تور کی نخ کاری دا ها ها
बाबा दास के दलूर पसर समा मोर वाले वाजने वजल दा दे ना दाहे बकार दी स्तादा मोर दखपले लूर रे बारा दा उम्दा दे पर रजा उम्दा दे पर सलाग दा दे कोरा वते दा خیر گل رشتہ مبارک شاہ ماں تلتا پا یو تبیلہ کی نوکری ملاو شاہ سبا نماز ڈیوٹے لازم دا خو دیر دا خوش آلی خبر دا چی تا تکار ملاو شو اس بے دا خیر ساری مونگ زالخ پر کورم جوڑ کو تر سو پوری با مونگا پا جانے باندی دا خشان تے بوجیو بانا پس ترگو نبوش کی گی کبوچ دی نو صرف دا چی زر در درا ستاسو دوانو نکاوشی چی دخل کو دا خبرو نخلاشو جانان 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 اتا کالا پاسم زما کور دا خوشالو کور دے او زما پا کور کی دا بو کالو یو خیستا لور ہم دا مخرانا ماڑا و گل ماڑا و مخ ننیو بدبخت پلار دلور پتر کے سوالی ولاڑ دے ننیو بد قسمت پلار خبل لور تھا چولے نی ولے دا آغا مال حال نام جاما روب تاب ٹھول دروغ اور ٹھول دروغ دی اصل دولت خو اولاد ہوئی اور پولاد کے لور خو دا اللہ نعمت ہوئی اور دلور نمخڑول دلا نمخڑول دی لور خو دا پلار دا کٹ وارسی خوزا زسم رب بد نصیب ایما Thank you.
نانا راجا بچے راجا کنا جانانا وګور کنا تاسو کر سوکرا غلے دے ایم پی اے داد خان اخ تو ایم پی اے دا ایم پی اے نن تشو خالی لاسونا خپل لور تا ولاړ دے دا غوګونا می کاڑ شو د خپل لور د خلینا د بابا ټکی پسی د خپل لور د خلینا د بابا ټکی پسی ټول عمر اولاد خپل مور او پلار نه مافی غوښته ده خو نن به دا مجبور پلار د خپلې لور په خپو پریوزي بابا اته کاله پس پورا اته کاله پس تا د خولې نه مې د بابا ټکې واورېدو یو ځل بیا ووایه ګل بابا راشه کنه بچی د بابا سینه سره ولګا بابا مجال بابا راده راده بچی راده جانا را رازا کنا راده راده بچی راده شبانه بار روزا کنا بار روزا او گوره سوک را غیری ده او گوره کنا بار روزا شبانه وګور کنه شبانه ګلاله لور ته راغلې ده اوه نو سه غنچه ته راغلې ده او شبانه جانان مې راوسته ده او ګلاله بچي سما بچي بچي Thank you.
شبانه دا دغه پلیت بوټی میوا دا کما چې ستاد بغیرته په بخار سرخونه شوی دا پورا تکاله شبانه پورا تکاله ما درې خم په پالنګ نه داس غو په دنکا چملاست کړی دا هر لحظه باندې دا به شرمې ازغی په دې وجود کې چوک کېدل هر شپبا دا شرم سلزل مړ کېدم او سلزل ژوندې کېدم خو نن با دا میوام ختموم او دده دا پلیت بوټیم ختموم نندی سما تا جانان دلی تو ارمان پورا کو زمد اللہ تعالی دیر شکر گزارم چی نندی راتا دا منی دشمنان مخام خود رول نن با دا منی او دا نفرت دا کسی خط مکم مینه خواگه جذبه دا مینه ترخه پیت نده
مینه دا جون دیبتی دادا باشه شرم انتقادا مینا وفادا مینا مینا كزادا الله بل گنانگار ماف کی مینا بل گنانگار نماف کی Minake Tava Namina Prate Kopali Vini Tava Nikram Tahpul San Namina Prate
جانانه زماسوی استالور تاسو مقدم اوګټلا او ان شاء الله سبب تاسو د کید نه آزاد شي جانان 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 جانان